كلا ما سبق مو على الحضور واختمنا إلى تشور زمان خبر ذلك كذا ربي كائنات نامي سر جل جلاله الرواية لمحبوب عربي نامي سر صلى الله عليه وآله وسلم وآله محبوب خوشالي لكذب تعرف أبقي كذا أغي جبا يوديك خطاهم سي محبوب عربي صلى الله عليه وآله وسلم هذا هغه اصلاح د هغه ورکوي یا ورته خوب کښې را ځي یا د یو عاشق په واسطه باندې ورته اطلاع ورکوي فخرا نه وایم الله زما د کبر نه وساتي مونږ درس حدیث په بخاري ته کښېنو په بخاري شریف کښې چې کوم ځای کښې د محبوب عربي نوم را شي ورسره قلمي لیکلی شوي صلی الله علیه وسلم مونږ هم دا الفاظ ورسره وایو طالبانو ته هم د ادب د لهجې تلقین ورته کوو خو صلی الله علیه وسلم ورسره وایو مدینه منوره کښې د مردان یو عاشق خادم دی هغه په چوکۍ کور ته را روان و رحمت للعالمین مبارک صلی الله علیه و آله وسلم ورته خوب کښې ورځي او به ته وایي چې په چوکۍ پاکستان ته ځي وي یو پاکستان ته ځم بیا را ځم خدمت ته بیا را ځم مبارک ورته خوب کښې وایي زما نوم ورته اخلي خو نوم نه اخلي پیر یرچی خراسانی حضرت پیر سیف الرحمن رحمت اللہ تعالی علیہ زمن پیر و مرشد گرامی هغه ما ته ماشومتوب کښې وړوکې ماشوم ما او زما والد گرامی ته یې وویل ستا دا بچی نابغه دی دا علم ته وباسه الله رب الجلال د هغې نظر د هغې شفقت او مرحمت و دې ناچیز ته یې د علم نه څه برخه ورکړه لیکن فخر نه کوم په دې دا د مبارکانو دعا او د نیکانو برکاتو دعا ده هغې به ما ته نابغه صاحب ویل نبی اکرم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم د مردان دغې خادم و عاشق ته وایي چې پاکستان ته لاړې نابغه صاحب ته سلام ووایا او بیا ورته ووایا چې په درس حدیث کښې تاسو کله وایئ زما د نامې سره صلی الله علیه وسلم اگر که کتاب کښې صلی الله علیه وسلم دی په تاسو داسې الفاظ ووایئ چې صلی الله علیه و آله وسلم ورسره ووایئ طالبان شته دی زما د درس حدیث ناست دی هغې ته ما وویل چې داسې یو عاشق ته داسې وینا شوې ده نن نه بعد چې درس کښې تاسو لولئ نو وایې صلی الله علیه و آله وسلم ورسره وایې مبارک د آن ته درود و سلام و خوشحالي معزز د آداب تقاضا دا ده د محبوب عربي صلی الله علیه و آله وسلم د محبت تقاضا دا ده چې مونږ د هغې مبارکو د ټولو صحابه وقدر